अस्सलाम वालेकुम। नन मोږ डिस्कस کوو میجر سورسز اف انرژي. چونکه د انرژي باره کې خډيري خبرې موږ وکړي چې انرژي څه شی دی، د هغه ټایپس دي، د هغه مختلف فارمز، هغه ټول موږ ډیسکس کړ. نن موږ دا ډیسکس کوو چې انرژي به موږ ته ملاويږي د څه شي نه، د هغه لپاره میجر سورسز کم دي. ښه ټیک شو ډیر سټوډنټس. نو ګور د انرژي د لپاره چې کم میجر سورسز دا موږ سره په دوه قسم دي. ښه نمبر 1 چې کم دی هغه ته موږ وایو renewable energy sources. Renewable energy source صحیح ده یا sources. او دویم نمبر چې کوم دی هغه موږ سره دی non renewable energy sources. ٹھیک شو. نو اوس موږ 1 by 1 ډیسکس کوو چې renewable energy sources څه ته وایي او non renewable energy sources څه ته وایي. ٹھیک شو. نو په دې لیکچر کې موږ صرف او صرف non renewable energy sources ډیسکس کوو او بیا چې کوم دی نیکسٹ لیکچر کې موږ ډیسکس کوو renewable energy sources. اوس پتا ته دا وایي چې پہله دا ولې ډیسکس کوو، دا ولې ډیسکس کوو. نو اصل کې تاسو بوک کې چې کله کم میجر سورسز دي نو هغه موږ سره پہله پکې non renewable دي. نو موږ هم پہله non renewable ډیسکس کو، ورپسې لیکچر کې هم ان شاء الله بیا renewable energy sources هغه ډیسکس کوو. ٹھیک شو. نو دویم نمبر ز ډیفینیشن باقاعده لیکم. ګوره نمبر 1 دا په نیکسٹ لیکچر کې ډیسکس کوو. نو ګوره non renewable energy sources ته وایي هغه sources that cannot repeated quickly. ٹھیک شو. مطلب داسې انرژي سورسز چې هغه خپل ځان دوباره یا خپل ځان زر نه ریپیټ کوي، داسې سورسز ته موږ څه وایو؟ نان رینیوبل انرژي سورسز ورته وایو. ټیک شو. نان رینیوبل انرژي سورسز چې کوم دي دا موږ سره په دوه قسمه دي. ښه دا نان رینیوبل انرژي سورسز په څو قسمه دي؟ په دوه قسمه دي. نمبر 1 ته موږ وایو فوسیل فیول. څه ورته وایو؟ فوسیل فیول ورته وایو. ښه او دویم نمبر چې کوم دی هغه موږ سره دی نیوکلیر انرژي. صحیح ده. نو دا دوه چې کوم دی سورسز داسې دي چې دا موږ سره نان رینیوبل انرژي سورسز دي، دا کویکلی زر دوباره نه ریپیټیږي. ښه نو 1 by 1 ډیسکس کوو چې فوسیل فیول څه ته وایي او نیوکلیر انرژي څه ته وایي. نو ګوره ښه زه ډیسکس کوم د ټول نه پهله فوسیل فیول. ښه نمبر 1 فوسیل فیول. اوس ګوره فوسیل فیول څه ته وایي؟ نو ګوره ورته چې کله موږ سره پلانټس او پلانټس اینڈ انیملز دا موږ سره شي ډیډ شي. ښه آر ډیډ. چې کله موږ سره پلانټس او انیمل ډیډ شي او په دې باندې میلیونز ایر تیر شي، آفټر میلیونز ایر. صحیح ده کنه. نو د دې نوم سره څه جوړیږي؟ د دې نوم سره جوړیږي فوسیل فیول جوړیږي. ټیک شو. نو چې کله موږ سره پلانټس او انیمل دا ډیډ شي او په دې باندې میلیونز ایر تیر شي نو د دې نوم سره څه جوړیږي؟ فوسیل فیول جوړیږي. ښه بیا فوسیل فیول موږ سره په درې قسم دي. ښه دا فوسیل فیول نه دي، دا مزید په درې قسم دي. ښه نو ګوره ورته نمبر 1 چې کوم دی په دې کې زه ولیکم چې A نمبر دا پکې موږ سره څه شی دی؟ کویل دی. ښه کویله چې ورته موږ وایو. ټیک شو. B پکې څه شی دی؟ ما سره آیل دی. صحیح ده. او سی پکې چې کوم دی ما سره دریم نمبر څه دی؟ هغه دی نیچرل ګیس. ښه شو ډیر سټوډنټس. نو دا درې قسمه فوسیل فیول دي موږ سره. نو 1 by 1 ډیسکس کوو چې دا څه ته وایي. ښه نو د ټول نه پهله راځو کویل طرف ته چې کویل څه ته وایي. ښه نو نمبر 1 کویل چې کوم ته مونږه اردو کې کویله وایو. ښه نو کویل چې کوم دی دا موږ سره داسې فوسیل فیول دی چې کله تا سره پلانټس ډیډ شي، څه شي؟ پلانټس آر ډیډ. چې کله موږ سره پلانټس ډیډ شي او په دې باندې څه شي؟ after millions air په دې باندې millions air تیر شي. څه به تیر شي؟
میلیونز ایر په دې پلانټس باندې تیر شي نو دې نه سره جوړیږي د دې نه سره جوړیږي کوایل ها کوایل ته جوړیږي صحیح ده کنه او دا کوایل چې کوم نه سره موست ابندنت فوسیل فیول دی ها مطلب ډېر په وافر مقدار کې موږ ته هغه ملاويږي تاسو ورته لګي چې کوایل دا موږ سره موست abundant fossil fuel دی ها صحیح ده او بل خبره پکې دا چې دا چې کوم کوایل دی دا تقریبا په ورلد کې موږ سره په څومره مقدار کې موجوده ده نو کوایل چې کوم دی دا موږ سره په ورلد کې تقریبا 1 million metric tons ها دومره مقدار کې موږ سره دا کوایل دا موجوده ده مطلب ډیر زیات مقدار کې موږ سره د موږ په اسانه سره غو استعمال شو خو نقصان یې څه دی ښه نقصان دا دی چې د دې کوایلې د وجه نه موږ سره اټماسفیریک پولوشنز جوړیږي ها اټماسفیریک پولوشن ټیک شو ډیر سونز دا موږ سره و کوایل دویم نمبر چې کوم موږ سره دی هغه موږ سره څه دی آیل دی ښه نمبر 1 کوایل خو موږ ډیسکس کو دویم نمبر ډیسکس کو آیل او دا ټول موږ سره فوسیل فیول دی ښه ټیک شو ډیر سونز نو دویم نمبر موږ ډیسکس کو څه شی آیل نو ګوره چې کله موږ سره انیمل ډیډ څه شي انیملز آر ډیډ چې کله موږ سره انیمل ډیډ شي او په دې انیمل باندې افټر میلیونز ایر په دې انیمل باندې تیر شي ها افټر میلیونز ایر مطلب چې کوم سره انیملز دا موږ سره ډیډ شي په دې باندې میلیونز ایر تیر شي دینه موږ سره څه جوړیږي دینه موږ سره آیل جوړیږي ها نو دا آیل چې کوم دا موږ سره په کم فارم کې دا موږ سره په کروډ فارم کې وي خام تیل چې ورته موږ وایو صحیح ده کنه دا موږ سره په کروډ فارم کې مطلب کروډ آیل وي موږ سره صحیح ده کنه دا کروډ آیل سره موږ څه کوو دا موږ ریفاین کوو څه کوو ریفاین کوو د څه لپاره مختلف انرژي پروډکټس ته موږ جوړو صحیح ده کنه دا موږ په فیکټریز کې ریفاین کو صفا کوو او بیا دې موږ څه جوړو مختلف انرژي پروډکټس ته هغه جوړو ټیک شو ډیر سونس لکه کم انرژي پروډکټس ته جوړو هغه تاسو اوس لیکم نو چې کله موږ څه چلو ګو دا کروډ آیل چې کوم دا موږ کو ریفاین کو چې کله موږ دا ریفاین کو دې نم سره څه جوړیږي دې نم سره جوړیږي جیټ آیل څه ته جوړیږي جیټ آیل دی جوړیږي صحیح ده کنه بل ته جوړیږي ګیسولین ته جوړیږي ګیسولین یا ګیسولین ورته ویل شي او دریم نمبر چې کوم دیم سره هیټینګ آیل دی جوړیږي څه دی جوړیږي هیټینګ آیل صحیح ده کنه او ایټسټرا نو دا چې کوم دیم سره د سن جوړیږي د کروډ آیل نه چې کله کروډ آیل ریفاین کو نو دینم سره د جازونو تیل شو چې کوم ګیسولین دی مو ته پېټرول وایو او دا رنګ هیټینګ آیل چې کوم د سوزیدو لپاره کوم تیل استعمالي کی د موږ د سن جوړو د کروډ آیل هغه بیا چې کله ریفاین کو په فیکټریز کې نو دا انرژي پروډکټس موږ جوړو نو دینم ته څه ملاويږي بیا انرژي ملاويږي نو دا آیل چې کوم د سره د انرژي یو سورس شو ټیک شو ډیر سونس دا رنګ موږ آیل چې کوم دی دا د کوایل په نسبت هغه موږ زیات پریفر کوو ښه موږ آیل چې کوم دی دا زیات ولې پریفر کوو ځکه چې آیل موږ لا د سر لارج اماونت اف انرژي راکې ایز کمپیر ټو کول ښه ته به دا کولی کې چې oil give large amount of energy as compared to coil صحیح ده کنه د کوایل په نسبت باندې موږ چې کوم آیل دی د موږ سره په زیاته انرژي راکې دی او چې موږ آیل څخه هغه پریفر کوو ها ټیک شو ډیر سونس دریم نمبر چې کوم دی هغه موږ سره دی نیچرل ګیس نو نیچرل ګیس موږ سره سره جوړیږي نو ګوره چې کله څنګه موږ دا خبرو کا چې موږ سره انیمل ډیډ شي نو دی باندې میلیونز ایر دي شي نو موږ سره آیل جوړیږي دا که شان دي چې کله انیملز ډیډ شي او تاسو سره میلیونز ایر پدې باندې تیر شي نو سره ګیس هم جوړیږي مطلب دا شو چې کله موږ سره پلانټس ډیډ شي او پدې باندې میلیونز ایر تیر شي نه صرف کوایل جوړیږي او چې کله انیملز ډیډ شي او پدې باندې میلیونز ایر تیر شي نو آیل هم جوړیږي او دینه نیچرل ګیس هم جوړیږي ټیک شو ډیر سونس نو دا نیچرل ګیس چې کوم سره میکسچر اف ګیسز دي سړي میکسچر اف ګیسز دي ښا دا سره د ګیسونو میکس دی او دغه چې کوم موست کامن ګیس هغه کوم یو دی
نو موست کامن چې کوم پکې موږ سره دی هغه موږ سره دی میتین. ها موست کامن از میتین. په خبره باندې پوه شئ. او دا چې کوم نیچرل ګیس دا موږ څه کوو ایزی ټو ترانسپورټ، په اسانۍ سره چې کوم دی د یو ځای نه بل ځای هغه وړی شو. ها ټیک شو ډیر سټوډنټس، دا موږ سره اوس شي نیچرل ګیس. بل چې کوېسچن کې دا فوسل فیول خبره خو موږ سره ختمه شوه. اوس راځو دویم نمبر چې کوم ټایپ دی د نان رینیوبل انرژي سورس هغه موږ سره د نیوکلیر انرژي. ها دویم نمبر ټایپ څه موږ سره نیوکلیر انرژي. نو ګور د نوم ظاهره د نیوکلیر ها مطلب هغه انرژي چې کوم سره د نیوکلیس ته ملاویږي هغه ته موږ وایو نیوکلیر انرژي ورته وایو. تاسو ورته لیکئ چې انرژي فرام نیوکلیس. صحیح ده کنه؟ دا د نیوکلیس نه چې کومه انرژي موږ ته ملاویږي هغه ته موږ وایو نیوکلیر انرژي ورته وایو. او دغه نیوکلیر انرژي موږ ته د نیوکلیس نه ولې ملاویږي؟ ځکه چې موږ سره داسې کله موږ سره داسې اټم چې د هغې اټامیک نمبر د 82 نه زیات شي نو هغه کې تاسو سره څه کېږي ریپلجن د دې په نیوکلیس کې د پروټانز په منځ کې ریپلجن کېږي. چونکې موږ اټامیک نمبر څنګه ډیفاین کوو چې نمبر اف پروټانز ان د نیوکلیس. نو په نیوکلیس کې تاسو سره د پروټان تعداد زیات شي نو د وجې نه پای کې څه کېږي ریپلجن کېږي. نو دغه ریپلجن د وجې نه په دې کې څه شي سپلیټینګ وشي. دغه چې کوم هیوي نیوکلیای دا څه شي بریک ډاون وشي د دې. نو تاسو سره چې کوم څه چلو شي چې کوم لارج اټم دی لارج اټم لایک یورینیم چې کوم موږ سره دی. صحیح ده؟ ٹھیک شو؟ نو دا موږ سره لارج اټم دی. نو په دې کې تاسو سره څه شي؟ په دې کې تاسو سره سپلیټینګ پروسس وشي. کوم پروسس وشي موږ سره؟ سپلیټینګ پروسس پکې وشي. ښه سپلیټینګ وشي. ښه څه چل پکې وشي؟ سپلیټینګ پکې وشي. نو هغه سپلیټینګ د وجې نه موږ سره چې کوم هیوي نیوکلیای دا بریک ډاون شي. د دې بریک ډاون شي او د هغې نه موږ ته څه کېږي لارج اماونټ اف انرژي ملاویږي. او دې پروسس ته چې کله هیوي نیوکلیای هغه بریک ډاون شي او د دې نه موږ ته لارج اماونټ اف انرژي ملاویږي. دې پروسس ته موږ وایو نیوکلیر فیشن. ښه مطلب نیوکلیر فیشن پروسس کې چې کوم دی نیوکلیر فیشن. صحیح ده؟ نیوکلیر فیشن پروسس وشي او د هغه پروسس کې تاسو سره څوکي هیوي نیوکلیای هغه بریک ډاون شي. د هغې د وجې نه موږ ته ډېره لارج اماونټ اف انرژي هغه ملاویږي. نو دغه انرژي بیا موږ استعمالو په مختلف چې کوم دی موږ سره نیوکلیر پاور سټیشن چې کوم دی پای کې موږ دغه انرژي د څه لپاره استعمالو؟ دغه انرژي موږ استعمالو د الکتریسيټي جنریشن لپاره. نو دا موږ سره نان رینیوبل انرژي سورسز دا عباره کې موږ کمپلیټ خبرو کې یو بل خبره پکې دا ده چې موږ سره کوم فوسل فیول دي نو تقریبا په ورلد کې موږ سره 80% چې کوم دی 80% فوسل فیول چې کوم دي دا موږ سره په ورلد کې د څه لپاره استعمالیږي؟ کنزیوم فار انرژي. ها تقریبا 80% فوسل فیول چې کوم دي دا موږ سره ورلد ډیمانډ کوي د څه لپاره؟ د انرژي کنزمپشن لپاره. مطلب انرژي د لپاره چې کوم دی موږ 80% فوسل فیول هغه څه کوو؟ هغه استعمالو. صحیح ده کنه؟ نو خو صرف نقصان دا دی چې دا فوسل فیول موږ سره څه کوي؟ دا موږ سره اټماسفیریک هغه څه کوي؟ پلوټ کوي. مطلب ماحول هغه آلوده کوي. صحیح ده ډیر سټوډنټس؟ نو دا موږ سره وو نان رینیوبل انرژي سورسز. ان شاء الله نیکسټ لیکچر کې موږ د دویمه حصہ وایو رینیوبل انرژي سورسز. نو تاسو ان شاء الله دا لیکچر هم کمپلیټ واچ کړئ چې را روان لیکچر کې هم تاسو سوي اسانتیا وي. نو د ځان ډیر خیال ساتئ. الله حافظ.